چې زما خيستا او ګما ګران وطنه زما خيستا او ګما ګران وطنه الله دې ټول کړه ګلستان وطنه ډېر زبرش زما خيستا او ګما ګران وطنه الله دې ټول کړه ګلستان وطنه ستا ازادي په جنگونو وکړه او ستا ازادي په جنگونو وکړه لتا یې ورکړه انګريزان وطنه واه مننه ستا ازادي په جنگونو وکړه لتا یې ورکړه انګريزان وطنه او زه چې د خپل غرو لمنې ګوره او او زه چې د خپل غرو لمنې ګوره لکه تڼې تڼې ګریوان وطنه زمينوال حکمت زهارو کې ستا زمينوال حکمت زهارو کې ستا مینه د ستاره کا باران وطنه ډېر ښه ډېر ښه تر سپینې خولې د جار څخه داسې مکړه چې دا تګړې اشنا سمې ګنا د چې ما باندې جاغ نه کړې چې تر سپینې خولې د جار څخه داسې مکړه چې دا تګړې اشنا سمې ګنا د چې ما باندې جاغ نه کړې او ته ګوره مسلمانې ما کافر خو ګرانه نه یا او ته ګوره مسلمانې ما کافر خو ګرانه نه یا دا نور څومره ظلمونه به زما په سوي زړه کړې واه واه ته ما سره بخلا شه ټول یاران سره بخلا دي ملګرو چې ته ما سره بخلا شه ټول یاران سره بخلا دي یو ته په ماګرانه چې ته پوس مې ویلې نه کړې ډېر ښه او سنگار ته حاجت نشته ته خاصې خایستې او ډېر ښه سنگار ته حاجت نشته ته خاصې خایستې زما بشانی نور بدر پسې ګلړان دکړي ډېر ښه زه حکمت خو تا پسې درنه به قرار یم چې زه حکمت خو تا پسې درنه به قرار یم اوس مینه مې کوي کنه آشنا سوچ به وګړي ډېر ښه چې زه حکمت خو تا پسې درنه به قرار یم اوس مینه مې کوي کنه آشنا سوچ به وګړي ډېر ښه